کې د مرګ دی مرګ مشابه کې د مذوق سره لکه سړی سکی خوند خوي یا تریخ وي مرګ چې دا خو تریخ د ډېر وانما توفون اجورکم تاسو پر اجر تاسو یوم القیامه پر قیامت باندې ومن زعن النار وادخل الجنه فقد فاز څوک چې لري شه د دوزخ نه او داخل شه جنت ته دې کامیاب شو دا ډیره لویه کامیابی د حاصله کړه وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور نه د حیات دنیا دا دنیاوی ژوند مگر سامان دې د دوکې د ټګنی سړې په دوکشي کعجوز تزن بالحلی والحلل بشان د عجوزی وی په حلل او په حلیو باندې ځان خسته کړي او په منځ کې استقام دې دانی د شیا قبري ډیر خسته جوړ کړي ګمبت به جوړ کړي پچو نګچی اندرون کې اسم نه دا د غرور چې دا سامان دی دا چا د پاره لمن آثر الدنيا على الاخره چې څوک دنیا په آخرت باندې غوړه کی دا داغه د پاره دی ومن آثر الاخره على الدنيا فلهم نعم المتاع څوک چې آخرت د پاره دا دنیا آخرت د پاره ګټي آخرت ته ګټي دې د پاره نعم المتاع دی دا خسامان دی ونعم البلاغ او خ سبب د رسیدو دی سفیان سے بیلی دی لولا هذه الدنيا لتمندل بناها اولئک الامراء کوم سره دنیا نه د ضرورت مطابق دی امیران به زمونه رومال جوړ کړو پوز بیره باندې پاکولی خلی بیره باندې وچولی لاسونه بیره باندې وچول موږ سره دنیا دون شته چې دې ته احتیاج نشته نو موږ رومال نشي جوړولې نو دنیا چې دا فی نفسی بدن دا خد دا دنیا او چې تو خد د عقبا چې د عقبا تو خشي بیا دنیا خدن ذکر دنیا دا نعم المتاع دے او نعم البلاغ دے ما سن الدین والدنیا اذا اجتمعا واقبح الكفر والافلاس بالرجلی سخیت دین الدنیا دوارا سڑے دین دارومی اور دنیا دارومی اور سقبی د کفر او ناداری چې سړی کافر وي او غریب وي دا ډېر لاندې مرتبه ده لتبلون فی اموالکم وانفسکم الله د دې د ابتلا ذکر کوي خامتا میں ابتلا کولی شي په مالونو ستاسو کې بالفرائض والجوائح یو به فرض درباري چې مال کې زکات ورکوا کله به په مال کې مصیبت راشي گلے براشی گپڑ براشی فصل بجے خراب شی وانفسکم او پنفسن الساس سران بالعبادات والبلا عبادتونه بکوي بلیات نظر باندې راځي صبر په کوي کنا ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم خامخا اور بتاسو دا کساننا چې ورته کتاب په خاص تاسو نه ومن الذين اشركوا آکسان کی مشرکان یہ سب ہو رہے ازن کثیرا ضرر دیر وان تصبروا او کتا صبر کہے تسلیل مومنان تا وتتقوا تقوا کہے فان ذلك من عزم الامور دا د معزومات الامور لري چې په دې باندې خاص کولی شي او صلی الله تعالی دغه يهودو دغه بنی اسرائیلو د حد شکنه داغی ذکر اللہ تعالیٰ فرمائی کہ سنگ ستا قوم ستا دا خبری تکذیب کی دقا چھ دا موسیٰ علیہ السلام اور دا تورات علت مخالفین و تکذیب دا کڑے دے تخپکی گما وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ اگر واقعات کا جغست اللہ پاک وعدہ کرتے اور کریش کتاب دا علماء داغی یہودنا لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ خامتا بیانوئے دی کتاب لرا خلق دو پارا عقائد بورتخے اعمال بورتخے اخلاق بورتخے معاملات بورتخے آداب بورتخے ولا تکتمونه اور دی کتاب لبا پٹھوائی نا فنبذو وراء ظهورهم دیو گو روشا ترشاگانو تحریف بکیو کو احکام بکی پٹکل واشترو به ثمنا قلیلا وغست
په مقابله د دې کې ډېر لږ قیمت دنیايي مال اسرک دنیايي جاه اسرک او د خدای کتاب پټ کو فبئس ما یشترون بد اغا چې دی اخلی او شراهم دا شرا د دې ډېر ناکاره ده لا تحسبن الذين يفرحون بما آتوا ګمان مکو پاکستانو باندې چغي خوشاليږي په هغه سره چې دی پرات کړی دي هغه سده چې ادلال د خلقو دی ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا او دی ګوا خوخی دا خبره دغه تعریف وشي چې مونږ یو کار نه کړی تمسو کې په حق نه کړی په گمراهی دی وي څنګه صفاتو شي په حق باندې الله فرمایي فلا تحسبنهم ګمان مکوا په دی باندې بمفازه من العذاب فزید کامیابی دا عذاب کی دی دا عذاب نه خلاصيږي نه ولهم عذاب الیم او دی لر عذاب د کوم نینو دردناک والله ملک السماوات والارض هر کله مضمون توحید ذکر کوي دغه باچی د اسمانونو ادزمکو ملکن خلقن عبیدن والله على كل شيء قدير الله په هر شي باندې قادر دی بعد مقدوراتنا عذاب د دینا کافرانو دی اویل سزا ورکول دي کنه دا شلم رکو شروع کیږي د سوره آل عمران د دې رکو مخ کې سره ربط مناسبت داري کان فی ما قبل بیان التوحید اخر د رکو کې الله مضمون توحید ذکر کړو وها هنا بیان دلائل التوحید او دلته بیان دی د دلائل التوحید د دعوی او د دلیل په میز کې مناسبت او ربط دا خود چې کوم نه سرګن دي ما قبل بیان التوحید وها هنا بیان دلائل التوحید وبیان اهمیت الدعاء وبیان اجابت الدعاء د دعا اهمیت به ذکر شي او د دعا اجابت دا غي ذکر به موشنو د دیرو کو خلاصہ بیان دلائل التوحید الافاقیہ بیان د دلائل التوحید د داسې دلائل چې آفاقی دي ځینې دلائل نفسی ستا په نفس کې موجود وي وفي انفسکم افلا تبصرون دا دلائل نفسیه دي او یو دي دلائل آفاقیہ زمکه تو ګورا اسمان تو ګورا او فی السماء رزقکم وما توعدون وفي الارض آیات للموقنین دی توی آیات آفاقیہ نو پدی کے بیان دے د توحید د دلائل چکم آفاقی دلائل دی واہمیت الدعاء واجابت ذالک والترغیب الى الحجت والجہاد او ترغیب دے ہجرت تا او جہاد تا وتصفیت النبی علیہ السلام او تجل نبی علیہ السلام تا وعدم المبالات بتقلب فی البلاد متناعمین او عدم مبالات تے پا گرزیدو دا دی کفار سر پا بلادو کی متناعمین فإنه ذل زائل وحایت مائل دا دی مثال دا زائل سوری دے نن بوی سبا بنی او مائل دیوال دے درنگ را دا پریوتو دے دیوال در دون کڑی چودون کڑی کوکشوی نو بس را پریوزی نو والترہیب عن اکتمان الحق او منع یرور کول دی تکتمان حقنا تعریضا والترغیب الى الصبر والمصابرة والمرابطة والتقوى او ترغیب دا صبر تا او مصابرت تا او مرابطت تا او تقوى تا وبیانو بعضی او شبهت النسوارہ بیان دا بعضی خصال و حمیدو دا بعضی نسواراو دے او چکم دے داغی بعضی خصال لکا عبداللہ ابن سلام اگر چکم میں اگا اہل کتابو کیوں اداغ خصال چکم دی خوینا دا اللہ تعالی ذکر کئی دا دیرو کو خلاصہ بیان دا دلائل التوحید دا سے دلائل چی آفاقی دی او بیان دے دا اہمیت دا دعا او بیان دے دا اجابت تا دے دعا او ترغیب دا ہجرت تا او جہاد تا او تسلی دا نبی علیہ السلام تا او عدم مبالات تے پا تقلب دا دی سر پا بلادو کے متناعمین
ذکر دا ذل زائلہ دے او حیت مائلہ دے. والترہیب عن کتمان الحق او یرور کول دی دے کتمان دا حقنا تعریضاً. والترغیب الى الصبر والمساورۃ والموعظۃ والتقوی اخر کے اللہ ترقین ورکی ترغیب ورکی صبر تا مصابرت تا مرابطت تا او تقوی تا او بیان د بعض خصال حمیدو دے د بعض نسواراو لکه عبداللہ ابن سلام شو او داغه چې کم دینو مرګری شو هغه ځنې خصفات دغم ذکر کین. ان فی خلق السماوات والارض بیشکا په پیدا کولو د اسمانونو کې ادزمکو کې وما فیهما من عجائب المخلوقات چې کوم په اسمانونو کې عجائب المخلوقات تی حیوانات تی نباتات تی جمادات تی بری دی بحری دی فضائی دی سفلی دی علوی دی دے ټولو کې دارنګ لا په اختلاف د شپې او د ورځې کې اختلاف دوام دی. شپه ځي ورځ راځي ورځ شپه راځي اختلاف دوام دی. شپه لنډیږي ورځ اوږدیږي شپه اوږدیږي ورځ لنډیږي دا اختلاف دی. که دا تبعیات وي دا به ټول په یو حالت باندې لآیات لأولی الالباب خامخا دلائل دی د قدرت د الله د وجود د الله د وحدانیت د الله تعالی خود چا لپاره اولو الالباب د پاره د عقل مندانو د پاره. عقل مندان خو څوک ځان ته وي چې مونږ عقل مندان یو. دا یهود نصارا خدان ډیر عقل مندان غني مشرکان هم ځان عقل مندان غړي. الله دا په خپل بیان کوي. الذين اولو الالباب کوم دي دا هغه کسان دي یذکرون الله قیاما وقعودا دی الله یادئی پولاړه پناستا والا جنوبهم او پارخونو باندې مانا په هر حال کې دی ذکر کوي. ځکه ذکر چې د عبادت مطلقه دی ای که ستقی نشتا لکه دعا چې عبادت مطلقه دی. ابن عباس سے وایي یصلون کذالک من دغه څه کوي که طاقت رولاړي پولاړي کوي که طاقت وایي پناستی کوي که ناستی نی پبلاستی کوي. دا هغه مون اشاره کوم حدیث کی داغه تفصیل دا راغله دي. بل ويتفکر فی خلق السماوات والارض او دی فکر کوي په پیدائش د اسمانونو ادزمکو کې. فیقولون نو دی وای ربنا ما خلقت هذا باطلا اے زمون ربا ندی پیدا کی دا مذکور اسمانونا او زمکا ما فیهما باطل او عبس بلا منفعتا بلا حکمتا سبحانک فقنا عذاب النار. پاکتر اے اللہ او ساتم دا عذاب دا اورنا. ربنا اے زمون ربا دا ټول دعاګانې دي. انک من تدخل النار فقد اخزیته ته چې هغه څوک داخل کې اورتا نو تا رسوا کو. کم داخل الاورت للخلود دا مشال لپاره کده کافرانو دخول شو تا رسوا کو. نو خدای مونږ د دې رسوای نه وساتي. وما للظالمین من انصار نه ظالمانو د پاره امداد کوونکی. نور وای ربنا اعلم ربا انا سمعنا منادی ینادی للایمان من اوریدلو یو منادینا چې نه د ایمان د پاره کولا. محمد علیہ السلام دای د حق دار نور پیغمبران او دار الله قرآن دام ندا کی د پاره د ایمان. ان امنو بان امنو په دې ندا کولا چې ایمان اورې پرب تاسو باندې. فآمنا من ایمان نوړو. ربنا اذ ربا ارکل دا کار مونږ کو فاغفر لنا ذنوبنا دا بیان د دعا شو. مونږ ته بخنو کې د ګناهونو زمونږه وکفر عنا سیئاتنا او معاف کې موږ بدای زمونږه وتوفنا مع الابرار هم وفات کې د ابرار سره. ابرار سره څوک وفات کیږي چې ابراری معنا مونږ نیکانو ګرځي مونږ نیکانو ګرځي او د نیکانو سره وفات کینو. ربنا اعوذ من ربا وآتنا او د پاتلا کې د لسوخ دی په مابین ندا د جواب ندا کې لک ربنا ولک الحمد. الته د پاتا چې تاکید لسوق راغله دي دلته مراغنو. اے زمون ربا راکه مونتا ما وعدتنا علی رسولک تا وعده کړه مونږ سره په لسان د رسول باندې. ولا تخزنا بالقیامه ممر سوګر قیامت باندې چې جهنم ته مداخل کې
انک لا تخلف المیعاد، بیشک ته خلاف نه کوي د وعدې. دا سود ربنا ربنا راغه دا دعا اور پس اجابت ته دعا دی. فاستجاب لهم ربهم، قبول کدی د پارا رب دی دعاءهم دعا دی. بانی لا اضيع عمل عامل من تقدیه فخاد انا د اننا شاهد پدی شان سره نه بربادوم ز عمل دی عمل کون کی د تاسو نه من ذکرن او انثى د ناره د زنانه باقی زنانو بس اقال پیش کو چې بعد نارینو ذکر کیږي د زنانو چې ذکر قران کې نه کیږي. کله کله الله د زنانو ذکر فرمایي دلته مرال من ذکرن او انثى کا نارینه کده نه نینو بعضکم من بعضن بعض کندې د بعضونه دا ولا تذکیر حسن فی الرجال ولا التانیث عیب فی النساء. تذکیر پنانو کو مطلقاً حسن نہ دے اور تانیث زنانو کو مطلقاً عیب نہ دے. ډېر زنانه دي چا د نارینو بهتري کنا. اذا کان النساء کمثل هذه تفضلت النساء علی الرجال. کداغه زنانه نو ډېر زنانه دا په نارینو باندې بهتر دي کنه. دا یو کتاب کو ته دا عربو دغه چې کمی کو تو فروشان ډېر ملخوای ما ته یو کتاب وی معافي نشته زګر دې دم نو ما پکې بیا مونږ ما خو مې دادې کنه دینو بیا وې خاندل ما یو کتاب بیا مونږ ته تاریخي واقعاتو پکې نو هغه یوم د بلال صاحب چې دین هغه دیوان حسن د حسن صاحب دیوان مې هم پکې مونږ ته خمزیدار شعرونه ردیفونو پکې نو هغه کې یو واقع پکې لیکلی و ویل چې یو شاعر او بل مرګري ته ویل چې که زه خدمت چا کرو کوم او غواړم نو مال به کوم دند راکي او تی چې ته خو جوادي شاعري او د لوی نسب خاوندې طالب ولې نه درکې. دواړه پوخانو سوار شو یو ځای ته لړل هغه ته چې ورل تړي مشو شو سړی کور ته لاړ کور کې چې سړی راغلی دی اجود الناس ته اشجع الناس ته او اشعر الناس ډېر صفتونه ولو یو له ستیارې کو د میل مستا دیکھو تو کیف جئتا څنګه راغلی وی جئتو که خاطبن یہ کوئی دند پر راغلی ما او تی لستا بذاکر زما ته د دې نه بس هغه د جو اوخ باندې لته واړو لمرګي تی اراده چیزو را روان شو سړی چکور تلاړ ویل میل مس شو بیا خو استحمقه د حماقت خبره وکړه وی څنګه وی چې جته کا خاطبان خزه مخیار وا دا لونه باندې ساتي کور کې ویل نه ورکای به چې ورکای نو خو دا اشجام دي اجودم دي او داسې دي داسې احسبم دي ولې دل نه ورکای بعد د دې په خصوص او خور په اخلاص کا اغه روان دي چاخ دا بلوتی چې سخر دی راغې و یو تر کو پرېګه د سړیا روکه کا ډول د اوخ بخې تک او را اشاره کړ ورتی راځه ګورا لمبن کې تمهیدی خبرې شو کی ته دراتو سره به تو که خاطبان اما کې تمهیدی خبرې وکړو نو بیا ورپسې کوي را واپس کړ یراله نو بس نکاح شو واده شو د عربو د دستور مطابق خیمه دی له جدا کړلا سار ته مرګره تپوس کې چې حل صاحب ته هلاکا یو تیلا او تیلما وتوي چې انا مکرهه انا مغصوبه سم مغصوبه ما دا ما د پلار کله دی ته دومره په شود بد باندې نه دا سره وته چې دا ډیرو خیاره معلومي ولچراتل روان شو الته درېش په وکړي چې روان شو سارا کې بیا چفراله به خیمه واچولا بیا تا پوسټ کې چال صاحب تعالی کا دی ویلا بیا ته چې لما دا ولي ما ته چې سارا ده کله خونه ده لیونه کرو غلا څه چل در باندې یہ چې کلی ترالو چې شپتیره شو چې حل صاحب تعالی کا ویلا بیا وته ولي وشتا په قوم کې ویني تویږي د دوه قبیلو مې کې جګړه ویني تویږي د دې غور نه کوي چې اسلام کې او تر خپل سودا کې پروتي بل دا مرګره ته چې دا خوري خيار خزده زې چې پخ چاله پیسې ور کړي مالدار سړیو چاله خان ور کړي قبيله دوار روغ کړي چې دوار روغ کې مت پوښو کار دې پوښا
اغوی اخر کی اذا کان النساء کمثل هذه تفضلت النساء على الرجال کداغه څه خزي نو دا خزي ډیر خزي په سړو باندې بیا غوړه دي سړی دومره کار نشي کوله او زنانو کوم تاته شي کوم مقام دی په چې دینو روایتو کې دا سه نور چې کوم دیوالا دیو جنا نه تذکیر مطلقاً پر رجال کې حسن دی او نه تعیس په نساء کې مطلقاً چې کوم دی دا عیب دی نه هر زن زنستو نه هر مرد مرد خدا پنج انگشت یکسان کرد ار سڑے سڑے نہ دے ار زن زن نہ دا خدای پنجو کو تیو شان ہونی پیدا کری څوک پکې وړي دي څوک پکې لوی دي څوک پکې غټي دي دغه ته کوم فرق دی کنه دا څه بندیانو کوم فرق دی اللہ فرمائی زنا بربادوم عمل جو عمل کون کی دتا سنا کا نارینه او کا زنانه بارک کیندی د بازونا فالذین هاجروا اکسان چې هجرت کړی وی او اخرجوا استشهدوا من دیارهم لکه مهاجرین مکین استشهدوا یا نور خلق اغه او استشهدوا افغانان د افغانستان نه استشهدوا و اوذوا فی سبیلی زرو کوي ته پلار زما کوي ولی چې چای مهاجر شي نو خلق پر قسم خبري کوي وقاتلوا او قتال کوي وقتلوا او قتل کړي شي نو داغه جزاء دادا لأکفرن عنکم سیئاتهم زبا معاف کوم لدینا ابدای ددیم ولدخلنهم هم خادیب داخلکم جنات تجری من تحتها الانهار جنتونو تا یار کی لاندې ولو داغه نه نهرونه نهر د عسلو نهر د خمرو نهر د لبنو نهر د وبو ثواب من عند الله د ثواب د جانب د الله نه والله عنده حسن ثواب الله سره ډیر ښه ثواب دی دا اوس مؤمنان ته تسلی او نبی رسول ته چې دی مؤمنانو بکله ویل چې دا کافران د خدای دشمنان دي دی په خیر کې دي په عیش کې دي امونګه په مشقت کې الله فرمایي لا غرنک ظاهر خطاب به سامتا مقصود تاریخ د امت تا دوکد کې نو غردی تعالی را تقلب تصرف ګرځیدل دا کسان کافران فی البلاد دی پکلو کې خوشاله فرحان او شادان بجامه بجامه باندې پټ پګیړه باندې ماړو دا ګرځي متاع قلیل لهم متدیر پر سامان دلک نه فیغس ما تمد خلیلن ثم مأواهم جهنم زاد پناه جهنم دی وبئس المهاد بد شراد دا جهنم لا لتقوا ربهم دای بالمقابل وعده ثواب ذکر کړي ساده پر اخرت خوشالي لیکن هغه کسان چې ګری کی دربنا لهم جنات تجري من تحتها الانهار یبار جنتون دي یا کلان ور داغه نهرونه خالدین فیها همیشه به پدې کې نزلا من عند الله د جد مل مستع د جانب د الله نه ما عند الله خير الابرار کوم الله سره دي غره پاره د نیکانو وان من اهل کتاب دوست تفریقه ذکر کړي د اهل کتاب کور کې بیشک بعد اهل کتابنا لمن خامخاغه سوق دي یؤمن بالله ایمان لري په الله باندې ما انزل الیکم اتانا لشر قران ما انزل الیکم دې ته تورات او انجیل هغه منی دا منی خاشعين لله عاجزی کون کی د الله د پاره لا استنجید بیات الله سمن قلیلا نالی دی پتر قیمت لگ په تحریف سره د پاره د سمن قلیل اولئک لهم اجر عند ربهم دې د پاره بل مقام دی دې د پاره اجر دی پنځ درب د دی باندې ان الله سریع الحساب بشک الله جل حساب والے ټول مخلوق سره په مقدار د نصف النهار د ورځې کې د ایام د دنیا نه حساب بکیږي اخر کې الله تعالی دې ته تعلیم فرمایي د صبر د مصابرت د مرابطت فی سبیل الله او د تقوا او د کامیابی اسباب ته ذکر کړي یا الذین آمنو اے مومنانو اصبروا صبر وکئ علی الطاعات والمصائب تاسو صبر وکئ په طاعات باندې صبر وکئ په مصائب باندې صبر وکئ عن المعاصی د ګناونو درې قسمه صبر دی وصابروا او مغالبه وکئ په کفار باندې خپل صبر زیات کئ فلا يكونوا اصبر منكم اې د ستاند زیات صبر کوونکی نشي فلا يكونوا اصبر منكم ورابطوا او مرابطت کې په سره د اسلام کې اصول د یاد لپاره او تړای تیار اوسئ واتقوا الله نه ويریږي دا په صبر په مصابرت په مرابطت په تقوا سلور خو الله امر وکړه دا ټول کامیابی اسباب دي لعلکم تفلحون
د پارا چې تاسو کامیاب شئ. دا بل صورت شروع کیږي د سورۃ النساء وای. چې کدی کې د زنانو ذکر راغله دی، داغي د احکام ذکر راغله دی، ټول سورۃ پنوم د سورۃ النساء سره تسمیه د کل شو په اسم د جز سره. دا سلورم صورت ته په اعتبار د جمع سره، او دونوی دی په اعتبار د نزول سره. سورہ ممتحنه نرستو راغله دی، هغه چې کم دی نو یو نویو ادا دونوی دی. نو د دې صورت ما قبل سره دا روت مناسبت ته چې مخکې صورت په آخر کې الله د تقوا ذکر فرمایي واتقوا الله، او د دې په ابتدا کې الله تقوا ذکر کوي. دا د قبیله د رد العجوز علی الصدر نشو. محسنات بدیعیو کی رد العجوز علی الصدر، رد الصدر علی العجوز، دا دوڑا راجی. سریع الى ابن العم یلتم وجهه وليس لا داع النداء بسریعی. التم سریع اول کی راغے، دلتا سریع آخر کی راغے، کل سریع پا آخر کی راجی دی بلکہ اول کی راجی، دلتا تقوی پا آخر کی رالا، دلتا تقوی پا اول کی رالا. بل توحید شو، رسالت شو، معاد شو، دا ټول مضامین مشترکه دي. دا ټول سورتونو کې الله تعالی بیانې. د دې سورت موضوع چې کوم دا هغه اصلاح د عربو. مخکې اصلاح وا د يهودو، به اصلاح د نصاراو وا، اوس اصلاح د عربو ده. عربو کې ځینې رسوماتو، یو خو یتیم له پیسې ورکول نه، چې پلار به مړ شو او کوټه به پاتې شو، بس مال بټول تربورانو هغه به واغستو، یتیم به محرومو. زنانه له به سنور کولا، زنانه به پزور په میراث کې وړلې. دا دغه غلطی طریقې وي. نو پدې کې الله د هغه رسومات او درد او د عربو د اصلاح په تعلق الله تعالی ذکر چې کوم دی دا فرمایي. دا د دې چې کوم دی نو هغه موضوع شو د دې صورت. دې کې د زنانو د حقوقو، د یتیمانو د حقوقو، د هغې چې کوم دی نو د هغې ابطالو په دې کې. نو په دې صورت کې واقع کې الله تعالی تدبیر منزل او سیاست مدنی دا دواړه ذکر کوي. سیاست مدنیم ذکر کوي او تدبیر منزل دام ذکر کوي. د دې رکو خلاصہ بیان انسداد تحصیل المال بطرق ممنوعه. بیان د انسداد د حاصلولو د مال دی په طریقو ممنوعو سره، کالربا والقمار والرشوت والسرقه وغیر ذالک. لکه سود شو، جواری شو، رشوت شو، سرقه شو، نور چې کوم ناجائز طریقې د مال د حاصلولو. وعدم اعطاء المال للسفهاء، او نور کول د مال لسفیهانو ته، بیاخلو ته مال ناواله کوي. لله یذو اموالهم، اموال برباد کے خراب بے کنو. سفی خو بیا نه پوهیږي په دې باندې. او بین عاقبت اکل مال الیتیم، او بیان د عاقبت اکل د مال د یتیم دی. یتیم مال چې کوم دی هغه خړل دانه دی پکار کنه. دا د دې رکو خلاصه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدة. اے خلقو او یریږه د رب پلنا، هغه رب چې تاسو پیدا کړی دی یو نفس نه. بیا الذی د مبهماتو نشو، اطلاق د مبهماتو په الله باندې صحیح دی او دا راجح قول لیکن. نفس واحده ما آدم علیہ السلام، دین معنی چې آدم علیہ السلام یو، ځینې خلک ډیر شادمانو، دا خبر غلطه ده. یو آدم علیہ السلام وخلق منها زوجها، زوج د دې منها کی اشارت تبعیض تا. حدیث کې دا د کینو پختینه پیدا ده. یو طرف ته بنی آدم پخته کینا یو کم ده، د بل طرف ته یو زیاته ده. او ځکه چې دا پیدا دي د کینو پختینه، گزاره کوي ناکام کوي، کني غوي نو ماته به کوي او بیا نیږي نه. دا اشارت ته چې تاسو اخلاق سره او گزاره خ کوي. وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، او خار کړی دي لدی دوړو نه چې هغه حضرت آدم علیہ السلام دے، حضرت حوا دا، و اخواتي لأنها خلق من حي. كثيرا نارينا ډیر و نساء او زنانه ډیری،
نارینه پیدا دي دادي په کرونو باندې نارینه دي په کرونو باندې زنانه دي په لکونو نارینه دي په لکونو زنانه دي واتقوا الله الذي تسالون بالارحام ویریږئ داغه الله نه تاسو سوال کوئ داغه پنوم دارنګلا واتقوا الارحام ویریږئ د ارحامنا ان تقطعوا چې دا پرې کوئ قطع د سر رحمه دا مکوئ دې سورې دا منسوب شو او بعض قراتونو کې ول ارحامي راغله سوال کوئ په الله پنوم د خدای پنوم دا شعرا کا او د سلهمه تو ګوره دا شعرا کا التمسؤول به هغه معنا شو عطف شپ ضمیر د به باندې ان الله کان علیکم رقیبا بیشک الله پتا سو باندې رقیب دی نگہبان دی واتل تاموالهم دا حق تلفی دی یتیمانو وکیدلا ورکه یتیمانو تمال نه دی چې کله بالغان شي اطلاق د یتیم په اتباع د ماکان سره دی ولا تتبدل الخبيث بالطيب مبدلوه خبيث په طيب سره دی بازار سے کارو کو سرب گڑ بے رواغست او ٹپ پہ پکی کے خود کوٹر روپے بے واغستا او کار بے تواغستا کوٹا بے پکی کے خدا کراش روپے بے تواغستا کوٹا بے پکی کے خدا شاتن بشاتن درہمن بدرہمن دینارن بدینارن دا دیو طریقہ علی دا مکوے کہ خبیث اگدے اتو یو اخلے یا کستاسو دا مال خوی چې تاسو پاغي باندې بدل واخلې ناجائز نو دا کخخ کاری دا خبيث ته نو ولا تاكلوا اموالهم مخره مالونه د دې الى اموالکم مذمومه الى اموالکم زمشي مال استاستان انه کان هوبن کبیره بشک دا دې لوی ګناه دی یتیم مال خورل وانه الله تقسطوا فی الیتاما کتا فری گئے عادل بونه کې په یتیمانو کې تاسو ریکاو کئ تال در حلال وی د زنانو نا دو دو درې درې ربع سلور سلور دا مسنا معدول لسین اسنین نه ده ثلاثه معدول لثلاثه ثلاثه نه ده ربع معدول ده د اربعه اربعه دا نحویان چې تعلیق تحقیقی ورته وای چې موجود د اصل سیوا د معنی سره بل دلیلومی عدل تکرار د معنی ده دا قاعده کې تکرار د لفظ مکمل د معدول ما هو القياس نه چې دا ثلاثه کې ثلاثه ربع اربعه مسنا اسنین دا داغې نشو او تربا پوری خدا منقول شو ځنی وای د جیره برابر نه دي او عم نحاتوی چې دا برم لاتی خماس مخمسا سداس مسدسا سبا مسبا سمان مسمنا تصابت سا اشاره معاشره برم تلی شنو اوس دین و په معنا د او سره دی معنا دا د دعا یا درې یا سلور سو خلاوی دا د پاره د جمع دی دعا او درې سو کیږي پینځو سلور سو کیږي نه کی سو خلاوی تلس مسنا دو سو کیږي او ثلاثه درې دا سو شو شپږ سلور شو لس ربع سلور اته ول سو کیږي اتلس کنا اول حق وي نه بس دو دی یا درې دی یا سلور دی او په معنا د او سره دی فإن خفتم الله تعدلوا تعدیږي چې عدل به نه کوي فواحدتن فنكحوا واحدتن نکاح دی او سره بیا وکي او ما ایمانکم یا چې مالکان ایمان ساتو معنا باز استاسو د وینځ سره بیا نکاح وکي کدا اصلي طاقت منی ذالک ادنا الله تعالی دا ډیر قریب دی چې تاسو به جوړ نه کوي
واتو نساء صدقاتهن نحلا ورزا مہرون ددی نحلا عطیہ چا اکم تاس وردین صدقی تعبیروں کو لیکن دا مال پا مقابلہ کے خونے دے دا بزی مقابلہ کے دے کنا فین تبن لکم عن شئین کا خوشحالی دا دنانا ستاز ولد یوشینا من ہو دا دغی مالنا چکم دا مہر دے فکلو ہو تاسو خورائے نفسا دی حد نفسنا فکلو ہنی امبری خورائے تاسو دیلا خوش عائشہ او خوش انجاما دیو جنا دن علماء علاج دا ذکر کئی وی دا دی زنانہ دے مہر پر ازا سو آخلی پای دی بیا گبین واخلی گبین سر بارانو بیوزئی کی دا درو دا شفا سزون دی دا با اللہ سبب دا شفاو کرتی علاج دا ذکر کئی ولا توام علیکم مور کے صفیحانو تا مولنستاتو اللتی جعل اللہ لکم قیاما انتار گئے پا دی کی قیام تدبیر انتظام ورزقون فی عادیل رزق پا دی کے مناسب ورکوئے خوراک سکاک ضروریات وقسوہم جامور ورکوئے وقولو لهم قولا معروفا دی توائے قول معروف معروف خبر دادا کہ تلا پوئے گنا نابالغے ورکوٹھے چیز مال دے تنگولے شی بال بدل درکم دا دیتا قول معروف دے رٹائی ماں زورائی ماں دین صوفیان داو معلومی چی تاس مور کوئی صفیحانو تا سند دا خلافت شاید خلافت قابل نہ دے اتو ما خلیفہ کر دے بس پوش مطلب بانی دام مکوئی دا علماء تام دا تعلیم دے چی ناپوی خلق لسن نو مور کوئی چا پٹے کی نپوئی گی اتور طور کی اہل للدرس و تدریس دام مکوئی اگے مناسب کار کوئی دیو جن سند الفاظ مختلف را دی چترا دی اہل للدرس اہل للدرس و تدریس چاہے اہل للدرس و تدریس بالفعل داور تولی کی چاہتا ہوئی کہ سیسیر اہل للدرس زرد چو بگر دی اس نہ دے او بگر دی چاہے اہل الا کون مکبا مطالع الا بگر چ سر رگون پا مطالعہ پروتی چاہتا دا الفاظ لکی نو تاب بیاقیانو تبا دا شے نور کوئے دا دا اغی امانت چکم دے اغی زیادہ دا اغی بربادی دا کنم وابتلوا الیتاما دا اس امتحان شو امتحان کوئے پہ یتیمانو بانی شے والا ورکا کہ بازار تلرشی اگر مناسب شے پہ واخلی نو دا پوش جدا پوئی گی او کنا بازار تلر اگلا پیسی ورکی او شیوانی لے را روان شیتنا یا پیسی شیوالی اس پیسو سر بیا واپس را پوش دانا پو دے نہ پوئی گی اگلے پیسی ورنکڑے امتحان با پہ کہے کنا سند دا پارا با خامخ امتحان کہے کنور سنی سند سمتواو دے کنا چھ سند بلوئے شی کنا خیلی امتحان کوئی پہ یتیمانو بانی حتی اذا بلغ النکاح دی نکاح تو یعنی بلوغ تو رسیگی فین آنستو منہ رشدن دانی معلوم کہ رشد حق و ہدایت جب پوئی دے مال نہ خرابی فتوی لے مموادی تور کے مال نہ دی ولا تاکلوها امخر دی مالون لرا اسرافن و بدارن حدا سے مسرفین جائے اور مبادرین جائے تلوار کوئی جسو یتیم لوی گی تو مال بیا ختم کری دام کوا ان یکبرو من ان دین چدی بلوشی بیا برانا مال غواړي من کان غنیان کسو غنی وی احتیاج یتیم د مال خوراک ته نه نو فلیستعفت حاصل کی ندی خوری کان فقیر کے فقیر محتاجی معروف معروف طریقہ بانی جو خوری مناسب خوراک دیتی کئی جامع ته ضرورتی خوراک ته ضرورتی اسکات ته ضرورتی علاج ته ضرورتی میلمای راشی فیضا دفع الیهم اموالهم کله ورکه دی ته مالونه د دی فاشهدوا علیهم شهدان په مقرر کې صبح جګړه جوړه نشي دو تر مخ کې چبای داده د مالو حساب کتاب سره وکا او بیا ولا مال ورکا او شهدان په مقرر کا وکفا بالله حسیبا کافی د الله حساب کوونکی امام رحمۃ اللہ علیہ وای چې ورکوټه دا الک چې 500 کال تو رسید نو بس بیا ولا مال ورکا دا سند رشد دے دین پس بیا نور څه امید نشته دی ځکه 500 کال د نیکه مرتبه را 500 کال کې سړی نیکه کې دی شي 12 کال کم مرتبه د بلوغ د نارینه د پاره او بیا په 12 کال کې واده وکړو پک مې چې کوم مده د حمل دا 12 کال کې د پلار شو دیش پک مې بچی بل پیدا شو هغه بچی بیا 12 کال پورا شو هغه چې غلی نکاح وکړو پک مې چې هغه بچی پیدا شو
نو دے پا مرتبہ دی جد تو رسید جو فرع اصل گردی دے منتعیش پاس حالت کے جو منتعیش نور بیا پا تاخیر کے سفیدہ نشتا بیا علماء الور کا کنا لرجال سمت ترک الوالدان والاقربون دا آغی دا پار رد دے چاب توریس کو دا نساو دا جاہلت پا عادت بانی دی چکم دینو یو زنانو امکوحا آغا خوندی وفات شو او تربورانی مال لاندے کو دور ترالا لوڑای دی دا بو دول غاڑی سے جہیز بغاڑی معاملہ دا سدا ادو اللہ مالی حکم نازل کو بیا غیتو چمالی سار کہے خدای ما چې تفصیل نازل شي بیا تفصیل نازل شو دا اتم حصہ دی خزل ور کړی شو او دو سلسا لونو لور کړی شي فاطمال داغي وارثان او عصباتو داغي شنو ثابت ترجانه حصہ ده چې پر خودي والدانو والاقربون او نور خپلوانو نساء نصیب زنانو می صدا زنانو محروم کوي ما او صدا ای پر خودي والدانو والاقربون او خپلوانو مما قل منه اج کثیر د دې مالنا یا ډیر وی الګ وی هر څه چی وی جعل الله نصیبا مفروضا لګلې حساب مقرر واذا هذا قسم اولو القربى قال هي قسمت صاحبان خپل وړي چې وارثان ني والیتام یتیمان ناشي مسکینان ناشي فرزقوهم منه دی لاغین ورکه په اجازه د وارثانو باندې چې دا غریبان ناغلی دي که هم دی له بسور کو وقولهم قولا معروفا او وایدی ته قول معروف کنه شور کول اور تعدا پر دے مال موږ نشو در کوله سو خو دا منسوخ دی او سو کی باقی دی خو استحبابی امر دی وارثانو به اجازه غواړي ابن عباس سے وای دا واجب دی او خلق پر خو دی وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا او دیریږي هغه کسان کدی پر خو د خپل ځان نرستو اولاد ضعیفان ای سر وسوب سما ملکی خواب والے یری پاغبانی چاغي پکم مانو خوشالي دی نور او اتمان سره دغه معاملو کی فلیتق الله لا رېږي پرې د حقوق د اتمانو کې وليقولوا قولا سديدا دی دیوه وینا روغا حق وینا دیو وصلی اللہ تعالی دی اتمانو د ظلمن مال د خړلو انجام ذکر کی ان یکون اموالتا ظلمن انما یفتونهم نارا بشاکل چخری مان یتیمانو په ظلم سرا دی خری په ګیړو کې اور جمع کی سر نو سعیرا دی بداخل شي جهنم تمال به موری شیخ اکبر سے په سفر باندې مریدان ور سره او خشاک جمع شو ما چې سونا ایجاد یتیم تربیت کې یو ما کړی دی وی پوکه ور کولا برخ شاغه ور واغس کرامتن غور چې کم دی هغه بار ته راوته اور داغه نه بل شو دا هغه مستاق بار ته راوته دا دویم رکو شروع کیږي د سورۃ النساء مخ کې بیانو د منی د تحصیل د مال په طرق ممنوعه سره او دلته بیان د تحصیل د مال په طریقې جایز سره چا میراث ته مثلا د مال جایز طریقې هم شته میراث ته تجارت ته زراعت ته جایز ملازمت ته دا جایز طریقې دي او ځینې طریقې اختیاري وي او ځینې غیر اختیاري ارث خو غیر اختیاري دي سړی مړ چې دا د چا په اختیار کې خو نه ده او وارث ته میراث چې کم دی دا پاتې نو مخکې بیانو د منع د تحصیل د مال نه په طرق ممنوعه سره او دلته به تحصیل د مال دی بطریق جائز تیجا من الارث مثلا د دیرو کو خلاصہ بیان قانون صحیحن لتحصیل المال بیان د قانون صحیحه دی لپاره تحصیل المال به بیان الارث په بیان الارث و بیان اهمیت الوصیه او بیان اهمیت توصیت بتقسیم تقدیم الوصیت علی الدین وصیت بدین مقدم کړی دی په ذکر کې اگر کدین مقدم دی په وصیت باندې پادا کې خدا اهمیت لپاره د داین خو د دین طالب خووی ا د وصیت نمبر خو بیا را پاسې دی نشي خلق وصیت کې نقصان کی کمی کوي ځکه اهمیت په وصیت بدین مقدم کړ او بیان د عدم اضرار په وصیت کې او تذکیر بما بعد الموت وعدا و وعیدا
دیکھ تذکیر ما بعد الموت تم راغلے دوات پہ شکل ہم الدوائد پہ شکل ہم یوسیکم اللہ فی اولادکم وصیت کی اطاعت اللہ پشاند اولاد ساتھو کے للذکر مثل حظ الانثیین کا پارد نارینا مثل د دو حصو د زنانہ دے یو ورور په دو خویندو حساب دے سڑے مرشو یوی زوی دے او دویلون دی نو بس مال و نیم شی نیم بچ کم دے زوی لور کشی دا نیم بیا نیم شی نو یو حصہ بچ دے لور لور کڑی شنو فین کن نساءن کوي دا اولاد زنانا فوق سنتینی برد دونا پا دوم دا حکم دے دا دروم دا حکم دے فلہن ثلثا ما ترک دی لدو ثلثی دا ما ترکا سڑے مرشو دویلون دی زامنی نشتا نوری تربوران دی نو دو ثلثا با دا پار دا لونو شی او ما بقیبا عصباتو تو برشنو وین کانت واحدتن کچری دا زنانا لور دا یوی فالا نس نیم دا دی دے نیم بیا دا نور عصباتو دا پار دے ولی ابیل کل واحد منهم السدس دا مور پلار دا دی میت تا پارا دا میت ذکر نشتا دا بیان دا میراث تے سیاق نہ معلومی گی چی دل تا خبر دا بڑی دا مور پلار دا میت تا پارا ہر واحد دا پارا دا سیونوے لبے سدس کہ حد دوار دا پارا سدس جی بیا خود دولسمی کی نا ہر یو دا پارا شپا گبا دا مما ترک داغانے چی پری خود دا دوار دا دریما شوا ان کان لہو ولد کچری دل اولادو کا اولاد وہ نو دے حاجب گرزی دو دا سلسنا سدستا زنی حجب نقصانی با میراث کی زنی حجب حرمانی دا حجب نقصان چا وَإِلَّمْ كُلُّ وَلَدٌ قدر ولد نو ورسو ابو میراث مور پلار ہو فرے میں سلس مولر سلس دے ولی ابہ الباقی باقی دا پلار دے غا عصبہ دے نو باقی دا پلار چنو فین کان اخوتن کوئی چروی در پارا دے میت تا پارا روح خوائندے ذکورن و اناسن ناری نئی زنانی یا مختلطی فلی امی سدس دول حاجب گرزی دل بیا مور پارش پا گمانا نورمال دا نورو حسب ہو دنوں بعد وسیعتن چیت یوسی بہا چی وسیعت کے بجے سر دا مریض او دین یا پس دین دل تا دین پادا کی مخ دے مری سر سرور حق متعلق کی اول تا گیز تکفین دے کسپاتی شغنی نپس قرزدہ کپاس بازی وسیعت تے نو اغین پس تقسیم میں بین وارثانو کی نو وسیعت پادا کی دا دین نرسو دے لیکن پا ذکر کے اللہ مقدم کو اہمیت تا پارا ذکر دا دین دا پارا خود طالب وی اگا دائنو اور دا وسیعت سوک طالب خوشتا دینا نیک حق تلفی راجی ذکر اللہ وسیعت مقدم کی اور دین نرسو کی اور دا خبرہ جی دا چاہی سڑی دا دا چاہ لگا دا ارے پدی تاسو نہ پوئی گئے آباؤکم و ابناؤکم زامن اپلار استاسو زامن استاسو لا تر ایہم اقرب لکم نفع نہ پوئی گئے تکم یو تاسو دین اقرب دے دی جاد دا نفنا دا نفع من اللہ تمالون دے تاسو بنا عالمان فرجر مقرطہ کا اللہ مقرطہ رقبل جانبنا ان اللہ کان علیما حکیما اللہ صاحب دا علم دے صاحب دا حکمت دے وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ دا خزم رشو سڑے پاتے شو اولاد نشتا نو بیا د سڑی دا پارا نیمہ دا او نیمہ بنور عصبات تخلیب کدی لر ولد نو فین کان له ولدن کدی زنا ولد ددن یا دبلنا فلکم الربع بیا استا سلورما دلتا حاجب شو په حجب نقصان سرا د نیمه سلورم تراوست مما ترج دی داناو پر خودی پد وصیتنا کہ وصیت کی دار پہ سر او دین یا پس قرض بے وصیت مقدم کو دین مانی ولہن ربع دی زنو سلورم ایصلا ما ترتا تو بر خودی ازواج تو ہوئی کچری لرا تا تو ولد نیا د دین دبلنا نچ اولاد نہیں نخذ سلورم ادا جسڑی اولادی نو بیا چ کم دینو اتم ادا فین کان لکم ولدن تعالوا ولد دین یا دبلنا فلهن الثمن دی لبیا تمئی صدا اما ترکتم تاسو پر خودی علی وصیتن وصیت تو سنے تاسو اتکو پہ دے سرا او دیا پس قرضینا انکان یوسو کلالتن یوسو کلالی کلالی چنی اصول نی فروئی پختو کی منگو تمیرات وایو او امرأتن یو زنانی کلالا ولو اخن دا دی خوری او اختن یا خوری
دارو خور د مور نوی د پلار ننی دیت اخیافی وی فلکل احد من سؤاریو د پار بیا شپګمانا باقی مال بنور او عصبات تجی فان کان اکثر من ذالک کدی اکثر الذین دی شرکا دی بیا په سولوس کې ذکور اناث په برابر دی دلته تفریقه بیا نشته لري اچھا یوسا بیا او دین سوچول بری سرا یا پته قرضینا بیا وصیت مقدم شو غیر مضار نی به ضرورتون کې چې وارث محروم کوي یا د سنت زیات وصیت کوي وصیتا من الله اس کے اللہ وصیت خپل جانب نہ والله علیم حکیم او حلیم اللہ صاحب د علم دے او حلیم صاحب د حلم دے تلک حدود اللہ دا اللہ پولی دی په باب د میراث کې او تو اللہ و رسوله تا د اللہ د رسول کې يدخل جنات مثال انهار خالدین فیها در جنتونو تا ارونو داغینا نهرونا ہمیشہ بھئی پدی کے دا حال مقدره دے دا دخول پر خلود خنشتا مقدرین الخلود خلود مقدر دے وذالک الفوز العظیم دا دیل لوی کامیابی دے دوزخ نسڑے بچی و جنت تا داخل سی میں صلی اللہ و رسولہ دا دے بالمقابل ذکر کئی دوعید آیات اگر سوک کے احسان دا اللہ دا رسول نہ کئی تا دا حدودہو پی دعوی کی دا خدا دا پولونا یدخلوا نارا خالدن من ورتا ہمیشہ وہی بدی کی وله عذاب مہین اور دد پار با عذاب اس پکون کے اللہ بے پس پکون کے عذاب بانی معذب کی کرنا دا دریمر کو شروع کی گی دا سورت النساء دا دیر کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دے اصلاح دا اموالو اور دلتا بیان دے اصلاح دا ازواج مخ کے بیان دا حدودو پا میراث کے اور دلتا بیان دا حدودو دے پا ازواجو کے دا دیرو کو خلاصہ بیان قانون اصلاح الازواج بیان دا قانون دے اصلاح دا ازواجو بالامساک فی البیوت او الحد فی صورت فسادہن یا کور کی سارول دی او یا حد قائمول دی پا صورت فساد کی اور اہمیت توبت اور بیان دا اہمیت توبہ دی و ترغیب الى ذالکا اور توبہ تا ترغیب ورکول دی اور بیان وقت قبول توبت اور بیان دا وقت دا قبول توبہ دی توبہ دا قبول وقت کم دے دنیا دا حالت دا غرغری یا آخرت دا نہ دے ورد وعدهم الجاہلیت رد بعد سمر جاہلیت اغسر ارث النساء کرہا پزور زنانہ پا میراث کوڑل اب بیان دا بعد محرمات دے اور تذکیر دے بما بعد الموت دا دیرو کو خلاصہ بیان قانون اصلاح الازواج بالامساک فی البیوت او بالحد فی صورت فسادہن وبيان أهمية التوبة والترغيب إلى ذلك وبيان وقت قبول التوبة ورد بعض رسوم الجاهلية أغسل إرث النساء كرها وبيان بعض المحرمات والتذكير بما بعد الموت پند پما بعد الموت سر واللاتي يأتين الفاحشة انت اتکی فاحشیتا من نسائکم زنان ساتونا فصل علیہن ارباتا منکم ان سے بجے سرور شہدان منکم دتاسونا فان شہدو کدی شہدیو کلا فامسکوہن دی سارے کہے فی البیوت پکورونو کے تتفن الموتو کہ وفات کے لمارگ یعنی ملک الموت او جل لون سبیلا اجل او گرزی لارا دا منسوخ دے پاگا حد چراغے کہ حد باکری او د بکر سل دوری دے او حد موسن د موسنی رجم بالحجارہ رجم دے دا اغی سر دا منسوخ شد ای سبیل دا شد ولدانیات یانہا منکم چراتو کی دی فاحشیتا دا تاسونا چا زنادا یا لواتت تے فآدی تضرر ورکے فإن تابا كتوبه والسلام واجسائه كلا اعراض کی کانت تواب رحیمہ
اللہ تواب دے دیر قبل گودی دے اور رحیم دے رحم کون کے دا ایزام دا منسوخ دا پاغایات دا رجم او پایات دا درو سرا که کوروالی سنگسارول دی او کبی کوری لون دی اگر دا پارا بیا سل چکم دے دا دوری دی چی اصل بھی کنا سوک دا واللذان یتیانہانا اگر دا مذکر سیغا دا واللذانی منکم من خطاب دے فآزوہما فإن تابا اصلحا عنہما دا طول سیغی دا مذکر راغلی دی نو اگر دا محمول پلیواتت بانی وی خاص امام شافعی سے اغا پلوتی بانیوم چکم دے نو رجم ہوئی مفعول بھی چکم دے اغا پرجم نو ہوئی اور فائل چکم دے اغا پرجم بانی ہوئی اور احناف ہوئی چی دا زنا ندا ذکر زنا صفا دا مالک پا محل مشتہا کی او دا خو محل دا فرش تے دا فعل دا صفحاو دا بیاقلانو دے دا دی دا پارت تعزیرون مقرر دی دا غر نرغڑول سو دیوال پر آرغڑ سنگا چی دا لوتل پا قوم بانی زمکہ الٹا شووا نو تعزیر تر قتل پوری پکر آغل دے دی تا زنا نشیویلے انو حد زنا پا دیمانی دا نقائمی گی کنا باقی دادا کدل تا سیغد مذکر آغل دا سی اقیم آتو الزکاة توم طول سیغد مذکر آغل دی خطابات عامد قرآن دا پسیغید ذکور سر دی النساء شقائق الرجال زنان پکوی تب داخلی گی بعض وقت کے اگر زنان چکم دے ناغے صراحتاً ذکرم چکم دے دا شوی دی فَإِن تَابَا کدی توبہ اصلاح دا عمل اکلا انبات ارادو کے ان اللہ کانا توبہ رحیمہ اللہ تواب دے قم توبے دے اور رحیم دے رحم کا ان کے دے انما التوبۃ علی اللہ الذین عملوا السوء بجہالۃ نمبر توبہ پا اللہ بانی یعنی قبل اول توبہ پا اللہ بانی آکسان دا پار دے چا عمل کی دا بدے پا جہالت سرا دا دے چا گناہ کی دق جہالت تے بس ثم توبونا بیا توبہ باسی من قریب نزدی دامانا قبل الغرارہ نا غرغری تنی رسیدلی امارات دا مرگ نیلی دلی ملک الموت نیلی دلے فولائک اتوب اللہ علیہم اللہ رجوع کی پا قبول توبی سر پا دیبانی کان اللہ علیمن حکیمہ دے اللہ صاحب دا علم او حکیم دے صاحب دا حکمت دے وَلِيَتَوْبِ الَّذِينَ عَمَلُونَ السَّيِّئَاتِ دعا کسان با عمل کی دا بدون حتی اذا حدا حد الموت کہ مرگ و تحاضر چی امارات دا مرگوی نی قال انی تبت الانا زوست توبہ باسما فرعونم دا مرگ پوکی توبہ استلا وَيَتْمُونَهُ کفارن کاچ امری او دی کفاری اولئک اعتدنا لهم عذابا علیما اما تحریر پر عذاب دردناک پر دردناک عذاب بے معذب کم دوس اللہ داغی غرسم بد داغی ذکر فرمائی یا الذین آمنوا اے مومنانو لا یحل لکم نحلی تادر ان ترثوا النساء کرہا کہ تاسو زنانہ پا میراث ہوئے پا زور بانی تخذ سختن ممن شو بس بل بے حقدارو اگر کہ خوئے پغلی کا کنی بلتے کنی دغا سے معلقہ بے پری خود اللہ دا غیرت فرمائی ولا تعدلوهن ممن کہہ دیا ازواج لرا بعتیتموهن بعد بداسو نبے ساتلا نبے طلاق ورو طلاق بے ورکو چیدت بتیری دو کسن بے رجوع کرا نو اللہ دا مکوئے دا بے مجبورہ کھولا خلائتا ممن کہہ دی زنانو لرا کہ بولو کہ بات تاسو لر کر دے دا مہرنا اللہ انتین فائتم مبینہ تراتی بفائسی مبینی سرا نمالو کنشود جانب دا خزنو نمال غسل جائز دی آکنوز دائر میں سڑی نو نمال غسل بیا جائز نہ دی وعاشروہن بالمعروف دی سر معاشرہ کوئے جنتی روئے پر طرق معروف حساب بالاجمال فی النفقت واللباس والسکنا والقول پو نفقی کی اجمال کوئے خط طریقہ کوئے پا سکنا کی اجمال کوئے او پا لباس کے کوئے او دار لپو وینا کی ویناوں پہ خط طریقے سر قول جمیل داورتا وائے فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ کتاسو بگنے دی لرئے مخاطبینو فَقْتَ اللَّهِ أَن تَكْرُوا شَيْئًا قریب دے تاسو بگنے او شے جلو فی خیرن کثیرہ دیکھ اللہ کردوی خیری کثیر ممکن دانے صالح اولاد پیدا شی استاد پر سبب دو موافقتو گرجنو وَإِنْ أَرْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ
پهیکا اراده لره د بدلولو د یو زوج په د بل زوج باندې یو له طلاق ورکوي بل نکاح کوي واذاهن قنطارن یو دیل مور کړي قنطار مال کثیره اوغه طلاق ورکي فلا تمنو شیء دین څه شی ماخله اتون بهتانن و اسم مبینا تاسو اهل دې رب ظاهر کې بهتان دے او اسم مبین گناہ ظاهر دنو کیف تاخذونه څنګه تاسو اخله اسلام دا انکار دی بلکې ما اخله وقد افضى بعضكم الى بعض نزدېکت کے بعد بات سارا وصرا احدكم الى اخر بالجماع واخذ منكم ميثاقا غليظا اغسر وعده محکمه پریز عقد کی سکنا خیال بساتی د نفقی بساتی د زیات نه گئے دا خیال بساتی کړي ولا دمان کعباکم دا په جاهلیت چورسمو د پلار من کوها چې پلار به مرشو د باغی سروم نکاح کو الله دا غیرت فرمای دا مې اورسمو د دی بد نکاح مکه چې نکاح کړي ابا استادو د دې دین زنانه تعبیر په ما سره وکړو دا من معنا سره دی او زنا کې سلاقل دی ناغله چلو کړي کم شنو بس عادي ملاقل ته جوړ شي نو حکم داد د غیر ذل القول ځکه ما علی یا سوق ما په معنا د من سره وي د زنانو نه الا ما قد سلف غایت تیر شوی دی د استثناء منقطع دا چې کوم دینو متذکر نه جوړیږي چې ما سلف تیر شوی دا استثناء د حال خود ماضی نه کی استثناء د حال خود آینده نه بکیږي ذکر دا استثناء منقطع دا لیکن ما قد سلف انه کان فاحشة بشک دا فاحشه دا به کار او مقتا او سبب د قهر او د غضب د الله دی وسع سبیلا او بدل ارض د لار کنه دا سلورم رکوع شروع کیږي د سورۃ النساء د دې رکوع مخ سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان احکام النساء وبیان بعض المحرمات او نائزن كذلك مخ بیانو د احکام د زنانو او بیان د بعض محرماتو دلتم ته محرمات ذکر کړي کوم محرمات ډېر قسمه دي کنه سببی دي نسبی دي سببی کې بیا سحری دي رضای چې کم دی دادی عددی چې کم دي جمعی دي دا غیم بیا مختلف چې دي اقسام دي کنه کو خلاصہ لابد فی المعاشرة من طرز و طریق لا یسیء الاخلاق په معاشره کې دا سه طرز او طریقه پکار دا چې بد اخلاقی ته نه پیدا کی و ترغیب الی نکاح المحصنات او ترغیب د نکاح د محصنات ته و جواز نکاح الاماء ادوا د نکاح د وینځو د بل چا وینځ سره نکاح کوي دا هم جایز دی انواع المحرمات او بیان دانو د محرماتو دے من السحریتی والنسبیتی والرضاعیتی والجمعیتی اگر محرمات دیر قسم دی سحری دی د مسارت پوجا یا نسبی دی د نسب پوجا یا دی د رضا پوجا یا جمعیتی دی اگر دو خاندمین کی جمع منع دا د جمعیت پر لحاظ بانی منع را لرن او یا عددی دی د عدد پر لحاظ سلون زیاد نکاح دا سل پارا دا محرماتو کې دي و ترغیب الی المهور او ترغیب د ورکوړو د مہرونو ته من خیرت الصبر عن نکاح الاماء بیان د خیرت د صبر دی د نکاح د وینځونه تعیز الاولاد الی الرق چې د چا د وینځ سره نکاح کې بچي پیدا بدغم رہی نو دې کې تعریض ده وړاندې کولو د اولاد ته پرخ سره ځکه چې د نکاح د وینځونه ځانو ساتي نو دا خدا او که طاقت داخلي دي نه نو خود بیا بوین سر نکاح کہنا دا د دیرو کو خلاصہ دا حرمت علیکم امہاتکم پتا سبانی میند استاد دا میند چکم دی دا پہ اعتبار د ټولو انواع سره کا کتموری کا برموری مانا نیاگانی دنیا نبرا اغا ټول حرامی دی علاقه د جزیت تپکے وبناتکم او استاسو لونا کلونه کدلونه لونه اگر که خطی دا ټول حرامي دي دي کې به علاقه د جزیت تا وکذا بنات الاولاد دا اولاد لونا دا په تاسو باندې حرامي دي نو سای دام حرامي دي وا خواتکم خويند استاسو بانواعها رزدا د سبي خوري او چې دینون اعیانی خوري د پلار مور دواړو نه
یا د پلاری د مور نه نی الله تیوی یا د مورې د پلان نه نی خیافي وی نو خور سره مطلقاً نکاح ناروا دی که احیان